السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. ګرانو زده کوونکو، د لیک او لوست اسانه زده کړې په نوم کورس کې مو درته د قاف توري کې د قلم موضوع راوړې ده. هیله لرم چې یاده موضوع به مو خوښه شي. قاف، قلم، قلم. په قلم لیکل کیږي، په قلم لیکل کیږي. زه او ابراهیم له قلم سره مینه لرو. زه او ابراهیم له قلم سره مینه لرو. په قرطاسیه کې رنګارنګ قلمونه خرڅیږي. په قرطاسیه کې رنګارنګ قلمونه خرڅیږي. زه ښوونځي ته د تلو پر مهال خامخا قلم وړم. زه ښوونځي ته د تلو پر مهال خامخا قلم وړم. قلم او کتاب تر ټولو غوره ملګري دي. قلم او کتاب تر ټولو غوره ملګري دي. په قرآن کریم کې د القلم په نوم یو سورت شته. په قرآن کریم کې د القلم په نوم یو سورت شته. ګرانو زده کوونکو، هغه لغاتونه چې په دې متن کې سخت دي اوس به یې درته وژباړو. لغات: معنا: مینه، علاقه، لیوالتیا. مینه، علاقه، لیوالتیا. قرطاسیه: د کتابچو، پنسلونو، قلمونو او نورو توکو پلورنځی. قرطاسیه: د کتابچو، پنسلونو، قلمونو او نورو توکو پلورنځی. غوره، ښه، غوره، ښه. کورنۍ دنده. د قاف توري لرونکي کلمې بیلې بیلې ولیکئ. د قاف توري لرونکي کلمې بیلې بیلې ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، د قاف توري کې مو تاسو ته 4 کلمې راوړې دي. لومړی کلمه به زه درته د تورو په بڼه ولیکمه، نورې 3 به بیا تاسو ولیکئ. مقام. مقام چې کله د تورو په بڼه لیکو: میم، قاف، الف، میم. دا 4 توري چې سره یو ځای کړو مقام کلمه ترې جوړیږي. میم، قاف، الف، میم. دا 4 توري چې سره یو ځای کړو مقام کلمه ترې جوړیږي. نورې 3 کلمې: قدیر، مقدس، صندوق. دا 3 کلمې به تاسو د تورو په بڼه ولیکئ. دوهمه برخه: د قاف توري لرونکي کلمې سره یو ځای ولیکئ. د قاف توري لرونکي کلمې سره یو ځای ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، د قاف توري کې مو تاسو ته 4 کلمې د تورو په بڼه راوړې دي. لومړی لغات یا کلمه به زه درته ترې جوړ کړمه، نورې 3 به بیا تاسو د کلمې یا لغات په بڼه ولیکئ. قاف، لام، میم. دا 3 توري چې سره یو ځای کړو قلم کلمه ترې جوړیږي. قاف، لام، میم. دا 3 توري چې سره یو ځای کړو قلم کلمه ترې جوړیږي. نورې 3 کلمې: لایق، مشر، قدیم. دا 3 کلمې د تورو په بڼه لیکل سوي دي. تاسو به یې د لغات یا کلمې په بڼه ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، نن مو تاسو ته د قاف توري کې د قلم موضوع راوړې وه. لومړی مو درته متن تشریح کړو، ورپسې مو هغه لغاتونه چې په دې متن کې سخت وو وژباړل، او همدارنګه په کورنۍ دنده کې مو درته د قاف توري کې 4 کلمې راوړې وې. لومړی کلمه ما درته د تورو په بڼه ولیکله، نورې 3 مو تاسو ته کورنۍ دنده درکړه. په دوهمه برخه کې مو درته 4 کلمې د تورو په بڼه راوړې وې. لومړی کلمه یا لغات ما درته ترې جوړ کړ، نورې 3 مو تاسو ته کورنۍ دنده درکړه. هیله لرم چې د قلم موضوع به مو خوښه شوې وي. ګرانو زده کوونکو، د قلم موضوع ځان سره 10 ځله تکرار کړئ تر څو په اسانۍ سره وکولای شئ لیک او لوست زده کړئ.